أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعظم الله أجورنا و أجوركم. د مګرانو عزیزانو دوستانو د حضرت فاطمه معصومه سلام الله علیها د وفات شپې ورځې دي. هغه مناسبت سره تاسو ټولو عزیزانو عاشقانو محبانو د اهل بیت علیهم السلام په خدمت کې تسلیت عرض کوم. دغه بیبي عظمت و مقام ډېر زیات دی. بیبي یکم ذکاده باندې 173 هجری قمری کې د مدینې ځمکې باندې خپل نور سره دغه ځمکه او جهان رڼا کړلو. بیبي معصومه سلام الله علیها زندگی ته که مسترګې وغړو د بیبي علم وګورو، د بیبي عظمت وګورو، د بیبي شخصیت وګورو. اسی کلی طور باندې خو انسان کله یو ځکه شخصیت جوړیږي دا څو شونو طرف ته اشاره کوي. یو دا څه د انسان نیا نیکه خپل ولان یو مرتبه یو مقام لري، هغه وجنه د بیبي عظمت وي. ځنې ورته داسې نه وي، بلکې ځنې ټایم کې د انسان خپل ذاتي څه صفات او خصوصیات وي چې هغه وجنه یو کلی کې یو علاقې کې یو منطقې کې هغه یوې ښې نامې باندې مشهوره شوي. بیبي اردو جهتو ته که چیرې مسترګې وغړو، اولنی جهت هغه معصومه سلام الله علیها چې نامه یې فاطمه کبرا سلام الله علیها وه. ویله تاریخ مطابق د موسی اعظم علیه السلام درې لوڼې وې څخه نامه فاطمه وه. هغو کې دغه درې کې کومه دغه بیبي معصومه سلام الله علیها وه د مشره بیبي وه. اندی وجه نه ورته ویلو فاطمه کبرا سلام الله علیها. ځینو تاریخو کې ځینو زیاراتو کې هم دې طرف ته اشاره شوې ده. دغه بیبي د امام لور دی موسی اعظم علیه السلام، د امام المسیح دی شپږم مولا المسیح دی، د امام خور دی اتم امام علی ابن موسی رضا علیه السلام خور دی، او د امام جواد علیه السلام ترور دی. دا امی سادات دی. ځکه خو انم امام نه دغه روایت شته من زار عمتی چوک د مترور زیارت وکي. خو لیکن هغه انسان ته د بیبي د زیارت معرفت هم وي، دغه انسان باندې بهشت واجب دی. ځکه خو دغه جمله مو کوو یا فاطمه اشفعی لی فی الجنه. ای بیبي ای قدرمنې ورمنې، ای معصومه ورمنې چې ته زهرای ثانی فاطمه زهرای دویمه ورمنې هغه د مختلفو کمالاتو فضائلو سره بیبي جان ته د مشفعات وکا بهشت کې. خب دغه هغه بیبي دی څه خود هم دې جملې نه پاته لګېږي چې بیبي شفیعه محشر دی، شفاعت پکوي قیامت کې. دا هغه ورمن دی چې د دې بیبي که چیرې حسب نه مو هټ کر سترګې وغړو، د بیبي شخصي کمالات وګورو، د بیبي عظمت وګورو، د بیبي مقام وګورو، علم د بیبي وګورو. ځکه خو یو کاروان راغلی و، موسی اعظم علیه السلام ورته غواړي چې امام نه مختلف تپوسونه وکړي، غواړي امام نه مختلف معلومات حاصل کړي، غواړي امام نه کسب فیض وکړي، هغه علوم محمدي، هغه علم وحی سره متصل علم حاصل کړي. کله غو راغللو هغه خادم له ووتلو چې مولا کور کې نشته دی. بیبي سوچ وکړلو چې دوره لرې نه دغه خلک راغلي دي، زه به دغو خلکو ته د مسایلو جواب ورکم. مختلف مسایل بیبي ته کله مخکې کړلو، بیبي هغه مسایل کله پړاو کړلو، د یوې مسئلې جواب یې ورته ورکړلو. هغه پاڼې بند کړله، کاروان والا ته قافلې والا ته وبستله. کله بیبي ته هغه کومه کاغذ و میلاویدو د بعد هغه تحویل کې ورکړلو کاروان والا ته. همدغه وخت کاروان والا واپس شولو، لرې کې د مزال کوي چې یې وکتلو د موته اوهم مولا موسی بن جعفر علیه السلام یې وکتلو. وی مولا ته نه قربان شه، مور پلار مه ته نه قربان شه، مولا ته نه وې د مو د سوالاتو جوابات یوه د تلور وه
قدرمنه بیبي وا غره کړي ته مولا دغه سوالونه جوابونه خو لږ وګوره. ځینو تواریخو مطابق امام ورته یي چې هغه سوالونه جوابونه ماته لږ وښیو ته زه وګورم. دې دپاره نه څه مولا ته شا کو، بلکې دې دپاره چې د ورمنې عظمت خلکو ته وښیي. یی څه کله د بیبي هغه سوالونه جوابونه کله وکتلو، یو تاریخ مطابق امام کله یوې سترګې پورې ولګوي، کله بلې سترګې پورې ولګوي، کله یې ماچېږي. دغه جمله کوي فداها ابوها، قربان شه تا نه خپل پلار قربان شه د مګرانې لورې. د علم و عظمت و د ورمنې لکه څرنګه پیغمبر ګرامی خپلې ګرانې لور فاطمه الزهرا سلام الله علیها ته ویلي دي چې ګرانې لورې تا نه خپل پلار قربان شه. همدې شانته همدې ورمنې عظمت همدغه دی چې کله هغه امام معصوم هغه لیکل وګوري سترګو پورې لګوي فداها ابوها جمله کوي. لذا هم د امام دغه ګرانه لور د دې عظمت د دې زندگی واسطه ورکو رب ته پروردگارا بیبي عالمه وا خدایا متا علوم آل محمد دین اسلام کوم معارف دي غونه آگاه شونی به عمل کوونی توفیق عنایت کی. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.